扫帚，那还啥子垃圾不收？怎么办呢？我火烧！火大大的，我这在哪里里哈的？我这把子来打了不打呢？我干嘛？我这把子不打哪里烧啊？刚才外头就来哪里？我外头打过那家修路去了。زواب را که اوزا هیلا کم زواب را که مور جانی باران دا کار نکویم دست ندا تا او مور می باید یاو کارو کم دست ندا دخ پل خوان لپارا هیچ امو نکڑا خو وزی آغا شغوری هم دست دکانا موری حسین امزو مگ نپراتا بلا هر چا سرم راستا که ولش خو مگه هیسم نیو ادا پا حوش راشا استاتی یوازی هم دا یوا خبر استا دا ادا پا حوش راشا آغا سوک چی دلتا باید پا حوش راشا آغا تیو موری لوم دای دخ پلی کورا نیغا مخرا بیادو نورو پا غم کی شاریکا شا پا حش بی ادا اچه خوب علی وانیشم باران سوک دای باران سوک دای مکتای پاگ بانیسا ادا نور باس دای تا پوهیگا چه دوی پا چه حالات کی دی تا چنگا کولایش دوم را بی پروا اوسی تاسو ټول زما پلار دومره زریر کا تاسو ته پتی دنیا نه و اسې نن تاسو دغه په مرګ باندې عادت شوی وای کله چې به تر هغه د حساب پاړه مور نه پخته نه کبل تاسو دغه د مرګ مسولیه تاسو ټول دغه د مرګ مسولیه استای اته و شو هغه مخاورو ته اوس پاره وستون دم صدا ادا چې خاغه له باران ځن وژنی اندېخنه مکوي هغه کوش نه کنده لا کار نه کوي هغه ته ژوند دې درځخ لري اورورا د سبخ نشه راغله هیڅم نه وای ولی سردار خپویږي خو بیا برانه پختنه کوي چې څه شوی دی اکه نو سبو وشي یعنی له همدې وضعیت سره مخ ته ځه حزن شم کولای نارین په داسې حالت کې پریدم نارین زنګ واله وو بله اوزا دل تراشه هیله کام هم دوست دل تراشه نارین سا شویده خوره پاسه داشه چی دکتر دلار شو ها زخای مایشه تشویش مکبه خوره زد مکبه حالا رازه چی دکتر دلار شو ده تمویل کنه چی زخای ما جلائی ده اگوی سر از کارلاری خدای لپارا اتا پا ده پویده چی آغا جیرته دی ادیر لری دی که نالور پسط لاله ده کسما ده خوره سما ده وای چی سنگه خای مایشه کدا سدر بس به نس غلم نورم خاکی کم او ته در دل چی برو خور سو وای باران یو خیال حالک دی تو ولد نارین خبر او تخواک نه نیسی ها هغه کله ته واسه پریخی یا ته هغه کله واسه پریخی خوری ته پخپل حالک درد لري چې اوس غواړي ماته درد ګری نه راکی اوه عائشه میرمنه اخور ولې هم داسې احساس لري اسه وشو اولی ټول غلی شوی او ولی د چریختیا په ټولو باندې غیزه کوي هر ورځ مې زړه سوځي هر ورځ افسوس کوم چې کاش کې مې پلان ژوندای وای تر اوسه مې د پلان غم نه دهر کړی چې د باران غم پسې راغی اسه شبی دی خغلی باران ځک وهلی وو ویلی چې نشم زغملی څنګه چې ګورم تاسو ټول مې پلان ډېر زر هیر کړی دی لگا پاتی ماشی ده غم دلاسا نورم راش شبا اتاسی یو ازم او پکی ساکی نوی حتا موری تم زما ده حالت پکی ساکی نی باران چی دایشی سرم لڑو تور پسی لڑو تلوائی چی باران ادا سرکم خبری کول دی تا نپو هیگی چی ده خلی ندی چوزی تاسی طول پتیر دیر خبو هیگی چی وارو که کندل هنس کلم داسی او کارن کبی ده اغا غگی آوازی پا ماو دا پورتا کیگی ای برو دالور دی نورا غلی که هیلا کوم نارین لوری را سرم رستاو که چه پاس لاره شد آ
ادا بس دی نور مور میر وخت سال لاسه خوشنی وی ولی تاسه کوي ته لاس بهانه مکبا څنګه چې دتل پسیر غلی وسه وسم غلی شه حالا نو ادا نورا می دامه ورکا حال مغال وکا ده در خبری دی و بسا ده باران جوان پا خطر کدی او ته هیچ پا کیسا که نیه هر سده چی پا خول راشی وایی ته ده پلار ده مرگ لپاره مو گرم بولی کنه که پا باران چو وشی بیا سو گرم آوی ها؟ آقا وقت بیا چه احساس بولاری آقا ده ورور ده ادا کلا چی آقا ورک شبای و ده طول نه تا دیر خفاوی آقا ده ورور ده هر شی بس تا خواتا و داسی خبری مکوا چی بیا ورسا پخیمانش بس دای نور او رورده ده خورده ده ساسه بلا خبر از دنه ده وسترا ده هیچوق مهم نده باش بای بارانا پام کنه چه دا کار بره که بارانا بارانا پام کنه چه تر وطنه بره که بارانا دا کار بره که زوی تو والی راغلی که که بارانا پام کنه ما خلیکا موری وسما سوکه چه ما خلیکی خو وس چه هر خبره و که هیڅ کومه ګټه نه لري ځکه چې نور به پلار ژوندای نه ده پښ به هیڅ هم نه بدلیږي پلار می مر شو بگور مرد زنگ باره الک پاتی چه مرشی باران غواره چه اغا مرد که ها ووای ده ترو لوری ارورا باران ده پیدا که هو پیدا کرده میده اندیخ نمکبه هو را را اوکا که دزولا در سر شریکه ده خدای پامان ای زمان خدای دیر شکر ده موری کن دل ده باران سر یوزه ده ما تا منا نیش دیکی گا سبا اوکی باران بغوار زن و غرزه پی پر اختم چه زن غرزه پی ها زویا بیا ما تا زوی بولو بای زحق نلارم چه پلار بولارم اما ام اخپل پلار تا لوی خیانتو که اجازه می وردن که چه خبری باورم پلار می هیچو نو ویل ترسو چه منگ نارام آنو شو خو ما تا لور بانده فشار را بول زباید دیر مخیلی ده دنیا نا تلیفه نا ته نمی پلار آو نمی مور ما سر امینا وکی ما تا مرا نیش دیکی گا کاکا تا غواره چه زان واشنه وکی ها غواره چه دیده زینه زان لانده بغرزه بکنه وایا تا ٹوٹے ٹوٹے کی گئے او کا مغزویا بابایا جواب رکھا کیندال میں بیچ بکی اجازت در کبھی چدا سی او کر بکی تو والے دلتا ما پسے راغ لے کاکا بارانا زے ز ختل تا پسے ہر شے با میں درتا پام کلا چے بپل ارت لے زما با درتا پام چو ونل وے گدر پسے بمی منڈے بہلے ز تل ستا پسارا نہ کے بم زویا وستا بابایا کاکا بده تا اندازه پری دی همه که بابایا پری با دی خو ما میخ پل پلار پری خود کاکا
دا چې د خبرو کولو اجازه مې ورنکړه. که اجازه مې ورکړې به اوس به ژوندی وو. زه ته هیڅ ګناه نه لرې. موږ ټول همداسې فکر کوو. باور به کچله تا نه خفه نه دی تللی. دا چې حقیقت یې ونه شو ویلی له دنیا نه تللی. خو باور به کچله تا نه خفه نه و. بارانه زویا دا کار مه کوه. پام کوه. بارانه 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 هیله کوم دا کار مه کوه. ګل ته دې چې اوبه ورکړې خوشحاله شوې؟ روزګاره هله وروره راځه چې کوټې ته دې لاړ شو. اوس خوشحاله شوې اده؟ نو څه دې کول مورې؟ تر کله دې دا خبره ونه پټوله؟ پلان مې چې راغې غوښتل دې چې ونه پټکې. پلان مې اده نور بس دی. د روزګار په مخکې داسې خبرې مه کوه. مایا ورشه هله د کوټې نه یې درمل راوړه. سمه ده ګرانه بس دی ارامه شه. ته ولې دلته راغلې کاکا؟ زه نه یم راغلی چې تا وژغورم. دا چې تا پرېکړه نیولې ده نو اجازه راکړه چې دواړه یو ځای ځانونه وغورځو. هله نو مه نږدې کېږه. بارانه لاس مې ونیسه. باران هغه دوه قبرونه چې کندل شوي ودلې دل چې دي چا دي؟ مور مې فکر کوه چې مراد مې وژلی نو زه یې دلته راوستم. په خپلو لاسونو مې قبرونه وکندل. یو مې ځان ته او بل مې هغې ته. هغې فکر کوه چې یو زوی یې بل زوی یې له منځه وړی دی. داسې یو اولاد لري چې د ټولو په مخ کې سر ټیټ کړي نو ځکه غوښتل رانه ځان خلاص کړي. غوښتل عدالت وساتي. د یو زوی په وړاندې د بل زوی ژوند اخیسته نو هغې خپل ژوند یې نه غوښته او په خپل اولاد یې وسله پورته کړه. پوه شوې بارانه؟ یعنې زه غواړم دا ووایم که چېرته ته بې خیر اولاد یې زه مې هم ځان له تا سره وژنم. هله زوی لاس مې ونیسه. نژدې مه راځه کاکا. بارانه درته ومې ویل چې لاس مې ونیسه. مه راځه. بارانه درته ومې ویل چې لاس مې ونیسه. روزګاره سر یې پورته کړه. روزګاره دام تش دی ایسه پکی نشته. مایا از ما پلس کول که او گوره لکه چی پا آغا که یو دی. حالا زرکوا زرکوا مایا بیڑا وکا. انشالله خیریت خدای مور نور نو سوشی دا غیب رو لور بیالی ورن شوی. نه نه کما بلا خبره شوی دا زازم چی اوزالی وگوره موری سمه دا. کاکا تا می پوستی زل پلار ولی ده؟ هغه زمان خپه و؟ ده مرگ پا وقت که استرگی تله لیوی؟ تا آغا ولی ده؟ زوی اول ده لاس رکا اول ده لاس رکا بیا ورسته ده پریکلا بنیس. یا خوبه یا زیزانو نلانده غرزه و چه خلاص شو یا خو مې هل لاس ونیسه چې له هماغه ځایه ادامه ورکړو. لکه د پلار او زوی غوندې ما تل تا ته خپل زوی ویلي او زوی مې یې.
باران مرانیش دکی به هیلکم باران الله درک در تو امیر چلا درک باران از درکا با هیلکا هم کاکا دویا در تو امیر چلا درکا بارانا حالا مایا از درکا با حالا سوی نشتا مورا نشتا چیر دم نشتا حالا از درکا بای درمالی ولتا بای چیر تایی رز دارتا چیر تایی روزگارا روزگارا حالا راپورت شد حالا رازه شوزو باران او بنا خوریگه زخوالم چه تابوش برم خوشی میکرد کاکا هیلکو هیچ کلا دم نخوشی کام بارانا نده خوشی کام بارانا لکس لابرو کز مره لاس میونی سلوی ازدش گورم حالا نزویا لک باتی آن دیگر نمکام میرم نبرم وس رسیگو بارانه هیلا کم دکار است نمکام لاس نمکلک پنی سا بک نخوانم کاکا بارانه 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 آرام اوسه لوری آن دیگر نمکام وس درمان وار که خیکیگی لوری مشاله گرانه ستاله مالا بوشول دا هر ستاله مالا بوشول ده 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 وزیعت نخوان دخلی کنه لوری آرام اوزا و روزگاربانی حیثم نکیگی زوی جان آتا خیلی روزگارم پاچی گا مورد در نظر شی بکرارم اوز خکی گی خواه ونیسا کلاکی ونیسا ونیسا چی زمدر سر البیگا دوالا یو زیزو زوی حق می در بخلی تدیم حق راو بخا حق در راو بخا کاکا خوشی می کشی لارشم هیچ کلادم نخوشی کهوم هیچ کلام نا دا کارا سر بکاو بارانا خس آمادا کاکا مام در سر کشکا هر کار چه غواری هم آقاو که سامادا رزا بارانا نورم حساب کسو حالا نزوی حالا زماره لگ نورم حساب کسو حالا نزوی زماره حالا حساب کسو لگ نورم پا حساب کسو حالا نو بارانا حالا نزوی ارا پورتشا ارا پورتشا ارا پورتشا ارا پورتشا
جمال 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 ستاره افغان این بار در کندهار و ننگرهار. دلم اسیر دام تو با وعده های خام تو، فرصت برای شکوفایی استعدادهای نو. موری را کمانگو تیمی بیارانی سمچور گو تیمی. ستاره افغان جمعه شب ساعت 9 از سلو داخبرانه دی پارتی انرژی درینک، رویال دی انار جوس، افغانستان سوداگریز بانک او د آی وا موبایل خوا تاسو ته وړاندې کیږي. یوازې درې آسانه پړاوونو ته اړتیا شته تر څو تاسو وکولای شئ خپل د خوښې وړ خپرونې په اچ ډي کیفیت کې ننداره کړئ. یو د شانتن، یو اچ ډي امپیک 4 ریسیور او یو اچ ډي تلویزیون. اچ ډي مبارک. اوس تور ګلاب راتلون که اخباروانه غواره سندری خشو چه بخیر دیر شوی برو دیر منه نکوام تاسو باران تا ورشی تاسی اوز دلرس هم میرونه برو نه نه ارتیا نشتا منه نکوام زی تاسو باران تا ورشی زیالک پاته و چیزانو وژنیک دوارو مرگ دینش دینه احساس که تر حقه می چه ساب پا وجود که تا باز ما زوی بارانا آن زما اصلی زوی سامده چه اصلی پلار دنیم خب بیامیم زوی کاکا هیچ موبای زی پا هر سبانه پا هیگا نه کاکا ما دی پا حق که ظلم کرده ده پتا می شک پکر آغم یو زل نه دو زل نه ما ستا پاره سا فکر که و تا چا وکر زدی وش غوره لم ما تل تا سر مخالفت کرده دا چې د پلار خبرو ته مې غوږونه نیو پښیمانه یم ما هغه ته هیڅ اهمیت ورنه کړ سره له دې چې هغه ما سره ډېره مینه کوله خو ما هغه د ځان دښمن ګڼه زه مې چې تاسو سره وکړه څه توپیر ورسره لري پرته له دې چې پوښتنه وکړم دښمني مې درسره شروع کړه د بخنې وختو لپاره اوس ډېر ناوخته دی خو له تا نه بخنه غوښتی شم کاکا دیسته شي بخنه زمریا ته زما زمری زما زوی زما زوی زما وجودې پر
پریکړه مې کړی چې د خپلې تبدیلۍ عرضه بیرته واخلم. نارین لږ ارامه اوسه. وګوره پخپله دې وویل کیندال باران پیدا کړی او یو بل سره خبرې کوي. سمه ده چې اوسه پیدا کړې خو وروسته به څه کېږي؟ او ځکه په باران څه وشي زه ژوندی نه شم پاتې کېدی. دا فکرونه مه کوه. ګوره باران هوښیار هلک دی، هغه هېڅکله هم نه غواړي چې تا له لاسه ورکړي. اندېښنه مه کوه. په هغه باندې دومره ګرانه یې چې هغه ستا په سر ما سره جنګونه کول په یاد دي؟ ما وویل دومره په غوسه دی چې اوس مې له منځه وړې نارنج جانې. دا چې د تبدیلۍ عریضه دي بیرته واخیسته ډېره خوشحاله شوم. خیریت خدای وزلم. قاسم ته په شرکت کې کنه؟ هو څه خبره ده؟ کیندال هم هلته دی؟ نه خو ته ولې کیندال ته زنګ نه وایې چې له مانه پوښتنه کوي چې چیرته ده؟ پوښتنه نشم کولی. ښه نو ولې؟ د مراد د مرګ لپاره مې ډېر ژړلي، هر څه خلاص شو، خو اوس فکر کوم چې زما اجل هم نږدې شوی دی. حسینه ته خو پوهېږې په دې ورځو کې ما به هم له منځه یوسي. ښه نو تا هم خو په حق لږ بد نه دي کړي. درته مې ویل چې صبر وکړه، زما خبره ومنه. اتل دې اوازې په خپل سر کارونه کړي دي، اوس نو ځان ته یو ځای لټوي چې د کیندال نه پټه شي. کنه ما یې په حق کې بد کړي. همداسې ده، ما غوښتل چې د هغه نه ځان خلاص کړم. ما ویل حسینه مې هم څوک په کیسه کې نه دي، خو تا څه وویل؟ ودې ویل چې زه دې په کیسه کې یم، زه ستا لپاره به اوښکې توی کړم. څنګه لکه چېرتې شوه؟ اوس د کیندال نه ډارېږي ځکه چې د ځان لپاره یوه چاره پیدا کړي. کنه پوه شوم. وبه ګورو، زه خو به د ځان لپاره یوه لاره پیدا کړم چې له دې ځای نه لاړه شم. ته به څه وکړې؟ خو به ګورم چې ته څنګه ځان ته یوه لاره پیدا کوې تر څو د کیندال نه ځان خلاص کړې. او هو، کومه اړیکه چې د سیبال سره لرې کنه، په دې اړه فکر وکړه چې کیندال ته به څه ووایې. قاسمه، هر څومره چې وغواړې اختار راکړه، موږ دواړه ښه پوهېږو چې کیندال یې سم ماته نشي ویلی. مورې، اته دلته څه کوې مور جانې؟ زویه و مې نشو زغملی. خیر دی، ووایه چې اصلي موضوع څه شی ده. مورې، ته د څه شي په اړه غږېږې؟ ووایه چې مراد خان مړ شوی دی. همدا پرون خو ده ویل چې راغلی دی، او اوس وایه چې مړ شوی دی. دا نو څنګه ورځه؟ راځه، هېڅ پوښتنه مه کوه مورې، خپل عمرې تاسې ته وبخښه. راځه مورې، راځه راځه راځه. ټول کارونه خود دې دي، ستا مور خود ریښتین والی خا پیرې ده. کنه نو تا څنګه دومره لوی دروغ وایل؟ ته ولې د یو لوی الوی توپ خوب نه ګورې پلار جانه؟ نه پوهېږم چې زما په زوی به څه تیریږي. د مینې دیوا سبا شپه 8:30 للمر څخه. ما بچی هر څه به نو هغه به پښتنه کوله چې بلې ایشانی تلار شایزه دنه نشم درتلای. خو ولې رنویرا؟ اوس هم هغه پښتنه ایشانی رنویرا اول از ستا لاس نشم نیولې. بس همداسي رنویرا ایشانی وخنده سما ودریده ایشانی دیخوا بگوره. خو ولې؟ زه فکر کوم ولې نشم درته ویلای چې تاسو سره مینه لرم. مینا هر شپه 8:30 لا لمر څخه. اوس تور ګلاب راتلونکي خبرونه غوارا سندري رازه موري رازه کینا زویا باید ته سلیر لپاره ورشو. دوم رضوان سړی څنګه نه صاحب مړ شو؟ رضا خان صاحب اسینم ناروغه، هغه خپل ورسته ورځ شمیرلې نا صاحب په انګړ کې ولوي د موري مخیره دي چې دراتلو خوشالي ولمنځو ار شو چې غامي ولمنځو موري. او زلمم یو ډیر بدرور لري زویا چې تازه د زندان نه خوشی شوی، ته خبر وي؟ نه موري،
اوس خو خبر شوی ما ته وګوره ځان ورته ښکاره نه کوي رضا زویه خدای پوهېږي چې څومره خطرناک انسان دی پام کوه چې ورسره جنګ ونه کوي ته اندېښنه مه کوه مورې هغوی زما شاوخوا ته نشي راتلی په دې پوهېږي پوهېږم پوهېږم روزګاره اتله کېږي ورور جان یو څه خو ووایه که نه هیله کوم ورور جانه ما مه ډاروه ګوره کله چې ته داسې غلی څه نه وایې نو موږ ټول ورخطا کېږو حالا نو خور دې درنه ځای شي یو څه ووایه هیله کوم روزګار جانه بارانه زویا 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 ته غواړې چې څه وکړې ها پام کوه چې بیا دا کارونه کې ګرانه سامه ده د ترور لورې سامه ده غوښتلې لیونتوب وکړې خو یې نه شو کړی همداسې نه ده زویا یو احمق کار دی نو بالکل معقول دی یو ځلې چې سرګړندې شو بیا هېڅ هم نشي لیدی ما هم کلک ونیوه هېڅ مې خوښې نه کړه همداسې ده که نه زویا ما به څنګه خوشې کړی به هر څنګه چې بیدا زما زمری دی که اصلي زوی مې وای نو هم دومره به راباندې ګران به اندېښنه مه کوه لږ لږ به په خبره اړ ونو خو د دوستۍ اړیکه مو له منځه نه ځي زویا تا ولې غوښتل چې داسې یو کار وکړې بارانه تا ولې راته ونه ویل چې باران داسې یو کار کوي دا خو راته ویل چې د یو بل سره خبرې کوي دا د خبرو ځای دی کاکا او وراره د زړه درد شریک کومه ستونزه نشته خو ډېرې خبرې مو کړلې همداسې نه ده زویا ټول غلط فکرونه دي او بل پاړه مو چې پوچ فکرونه په سر کې درلودل هغه مو لرې کړه د ترور لورې اوس نو لکه د پخوا غوندې یو پلار به مې زه بخښلی یم دا نو څه رقم خبره ده زویا ته ولې دا خبرې په خپل فکر کې ګرځوي بارانه پلار دی نو له تا نه خفه کېدی شي ګرانه ما وبخښه مورې بیا داسې نه کوم خدا چې خفه نه شوم هیله کوم هېڅ هم رانه پټ نه کړي څه څه پوه شوم مورجانې کاکا مې راته وویل چې ته غواړې ما ته کوم څه ووایې روزګار لپاره خفه یې روزګار خفه دی زه څنګه خوشحاله اوسم میرمن قدرې که په هغه باندې څه وشي زه څه وکړم کله چې نوي راغلي و د روزګار حالات خو دې په یاد دی د څومره وخت لپاره یې خبرې نه کولې اوس هم دا دویمه حمله ده بد کار وشو چې ناڅاپه خبر شو لورې په ذهن کې دې بد فکرونه مه راوله یو دوه ورځې به یې بېرته به ښه شي ګرانې قرباندې ډېر فشار مه راوړه که ښه نه شو مجبوره یې چې وروسته یو بل ډاکټر ته بوزو هو که چېرته د دې خبرو د ویلو لپاره مې لږ وخت درلودی نو روزګار به دې حالت ته نه رسېدلی د باران په اړه کوم خبر شته کندار ورور مې ورپسې تللی دی غږېږي ورسره بیا یې کور ته راولي روزګار وسم خبرې نه کوي آفرین ادا آفرین په خدای نور رئیس نه پوهېږم چې څه درته ووایم اوهو داسې نه وایې باید خبر شوی خو غلطي مو دا ده چې د لومړی نه مو باید نه وپټه کړې که زما یا د بل چا نه اورېدلی وو نو څه ښه نو ته ولې تل ما یوازې ګرامه بولې ووایه که نه پلار خو ما نه دی وژلی کندال وژلی دی لورې مونږ ټول پوهېږو چې ډاکترانو څه وویل هر څه یې چې ویلي دي زه یې په کیسه کې نه یم همدې ظالم کندال زما پلار په رواني ستونزه اخته نه که ها دا چې وضعیت یې دغه له لاسه خراب شوی ځکه مړ شو ادا نور پس دی هر څوک تر یوې اندازې صبر لري زه خو وایم چې ته د باندې لاړه شه لکه تازه هوا واخله بېرته راشه لورې
باور وکړئ چې دا جلۍ به موږ په آرامه پرېنږدي. که رښتیا ووایم خبرې م دومره دروغ نه ښکاري، همداسې نه ده ملکې؟ پرېنګارې، ته د خپلو ستونزو لپاره د حل لاره پیدا کړه. مراد ورور مو خاورې ته وسپاره. کندال ورور به مې پخوانۍ دوسیه او ځلې بیا خلاصه کړي. ته په دې اړه فکر وکړه چې ته به څنګه ورنه خلاصه شي. زه هڅه کوم چې هر څه هېر کړم، خو بیا مې یادېږي. خو بیا هم شکر خدایه چې ادا لږه هوښیاره ده. وګورم کیدای شي چې دا یو کار وکړي. دل وړو او ژورو ډکه کیسه، شو خلک چې د مور او پلار دی او زاکی دو هیله لري. زه غواړم چې مور او پلار مې تل یو ځای اوسي او څوک یې په منځ کې نه وي. خو هغوی یې هیلو ته لږ پام هم نه کوي. زه غواړم ماشان سره واده وکړم او هغه ستونزې چې د دوی اړیکه به په بل مخ کړي. زوی مو د وینې سرطان لري. کچنے خان پنج شمبا او جمع دش پی نه بجے لال مار سخا اوس تور گلاب رتلون کے اخباراونا غوارا سندری خاغله اوزا ډیر مننه کوم دا چې زه دې دلته را ورسولم. هله کوم بیرمن نارین زه هله لاړ شم موټر کې کین څنګه چې ګورم ته هر څه ته په پورا توګه لاس را سه لري. په دې ورځ کې په موږ ټولو باندې ډیر په دې ورځ راغلې. هر څه یو بل پسې وشو. سمرا بدی ورزی مو تیره کرم دازی نده کندالا دیخا غلی مراد مارک اب هاغان زورونه داشن زورونه سنگ زمالا سرا ورسی دل دمیر من ازلم خبره لبا دا مرغا چه مراد دیره غم جنه بیخ لزانه پری خود دره لمنه دا چه مرمن ازلم سیدی ما ترا کرد روسم قسم راغی دی او زینه سیډی غلا کړه. ویل چې پاګه سیډی کې ستاو دي سی بلاک شونه دي. صبر اجي ودا کنه کندلا اوزا تا غواړی چې سبب آیا؟ نه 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 یوازې غواړم دا وایم چې ډېر پختری به جواب پاتې دي کندلا پاره. اوس دې خبر وخت نه دی. زما خپل دندې ته ځم. ډېر زر به د دې ټولو پوښتنو ځوابونه پیدا شي. آه ما ته وزلم تا خو به په خپلو لاسونو وژې. ادا ادا د باران پاړه کوم خبر شته؟ ورور مې په بیړله کورس خو وته زنګ میوه خو جواب درانه ک ما غوښتل چې ستاسو ته راشم. اڅه خبره ده لکه چې تم د باران مرید شپې اتر اوسه پوره سوزلی در باندې بخوت شوبای اکا هغه لکه ستاسو ورور نه وای نو هیڅ کله به په قصه کې نه و ماده. ور وکا بالکل مې ته مور غوندی اغه لو ته زما ورور نه ده ته ولې په خبره نه پوهیږي. اکی دایش نور تقنات ورکی خو ماته نشرا کفلای اکل چې ورک شوی بونو هر چیرته دی ورور ورور چیغه بهلې هغه هم ستال باران دیک مانی زکه چې تم په هغه باندې ګرانه
سمه ده ټول لار شي عائشه دې لاړه شي ته لاړه شي هغه دې لاړه شي بل دې لاړه شي لاړ شي دا چې تاسو لاړی فکر وکړو چې څه باندې کیږي زه بیا هم تاسو ته سترګې په لاره یم پلار به مې همداسې او دوه ورځې راغی بېرته ولاړه بیا به م زور ته سترګې په لاره وم عائشې د ترو پرېکړه وکړه پسې ورغلم اونو شو منډې مې پسې ووهلې اوس که تاسو هم لاړ شي بیا به هم تاسو ته سترګې په لاره یم تم هڅه وکړه چې ما پرېږدې هغه هم پرته له دې چې فکر وکړي خو زه د دې ټول حساب درنه اخلم ادا ادا یوه شېبه چېرته ځې کور ته ځم وروسته بیا درته زنګ وهم خور جانې اوس ښه یې عایشې اوس ښه یم امنډې مې وهلې سا مې وسوځېده اوس به ښه شم خور جانې بښنه غواړم کله چې د باران په اړه وویلې هېڅ پوه نه شوم چې څه وکړم غوښتل مې چې ورشم خو اوس د دې خبرو په اړه فکر مه کوه د باران په اړه فکر وکړه د نارین د خبرو په اړه فکر مه کوه عایشې زما ټوله ستونزه او اندېښنه ته یې په دې خو پوهېږي که نه همدا چې ته پوهنتون ته کامیابه شې او وضعیت سم شي زما اندېښنه به هم له منځه لاړه شي خورې اخه نو د ازموینې نتایج کله اعلانېږي خبر لرې که نه نه پوهېږم تاریخ یې بدلېږي خو بالاخره به اعلان شي انشاءالله ته په لاره تلی شې خور جانې اوه تلی شم نو بیا راځه چې کور ته لاړ شو کېدای شي چې باران راغلی وي سمه ده زه چې ځو روزگار آرام او سگران ارور جانا روزگار روزگار رازا گرانا روزگار رازا روزگار راتلون کی خپراونا غوارا سندری یوازې درې آسانه پړاوونو ته اړتیا شته تر څو تاسو وکولی شئ خپل د خوښې وړ خپرونې په اچ ډي کیفیت کې ننداره کړئ یو د شانتن یو اچ ډي ایم پی فور ریسیور او یو اچ ډي تلویزیون اچ ډي مبارک ستوره افغان این بار در کندهار و ننګرهار دلم سیری دامی تو با وعده های خامی تو فرصت برای شکوفایی استعدادهای نو موری راک من گوٹه می بیارانی سمچور گوٹه می ستاره افغان جمعه شب ساعت 9 از سرو دخبرانه دی پارتی انرژی درینک رویال دی انار جوس افغانستان سوداګریز بانک او د آی وا موبایل خوا تاسو ته وړاندې کیږي د هغې نجلۍ کیسه چې ستر خوبونه او هیلې لري چیرته یې پرته چې درته وایي خو ټولې هیلې د ناوړو دودونو او رواجونو ښکار ګرځي وایي چې تاسو وایي پلارا لحن بی تر پنچم بی ما خامش بگ بجی لال اوز تور گلاب رتلون کیخ پراونا غوارا سندری دنارین پارا کم خبرشته؟ ای که رښتیا وایم زما فکر خو هیڅ کار نه کوي نارین خور زنګ وهلی ویلې چې په لاره کې دې راځي ما خو درته ویلي وو باران هېڅ کله هم داسې یو کار نه کوي دا ورځ به م په خیر تېره شي دا ورځ به م خدای په موږ باندې تېره کړي سبا ته به د یوې نوې پېښې ننداره کوو هغه جلۍ ادا چې ده که نه که هغه دلته یي نو هره ورځ به یوه نوې پېښه کېږي اوزلم کله چې ته یې نو ادا ته چه اړتیا ده
اجازه ده میره بانه اوگه خدای ده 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 صبر در کی هم دا چه خبرشوم دیره خفشوم تاسی طول مکرمه بوله خو بالاخره دا کار کی دون که بو ادا هیله که من نوره بس که دا روزگار وسیعت نبینی لکه دا پخواه گونده خبری نشی که وله لک تر لکه خو خلیشا هیله که من پا مورمه ده دینا دیر فشار ما راوڑا نور نسو وکم تا وای مرمن مایا اکا دا حاسا ورطا ونا وایم نور نو باس دای مایا نور ده حوصله نلار ما دا اتا دی مخواڑا با یاو مو تختی او بل مم مخاڑا بیزی اٹول در اختیار سر دماغ خامخ کی دونه داری گی دا هر سه سنگا وشو آغا سوک چی جورتا یار و رضا ویل چی ناروغا و خدا هر سه سنگا وش بو ناروغا خو منگ تی سنو ویلی و مغزا گی تو مرو آه آه واه واه لا دیر زوانو پا خدای هم دا چی خبرشوم دیر خفشوم آه میرمن قدری تر وو سمی باور نکیگی سنگه دا سیاسه وشو توبه خدایا توبه اسمی باور نکیگی میرمن قدری پا دوم رکلنو که مولتا و خو بیرت مخاورتا وسپاره خدای در تنورغم درخکارا نکی میرمن قدری نسو کو اللہ کچه لرزای سردم وقت تیر نکو آقا چاچه پلوم ریزل باران غیق که و نیو آقا چه پیدا شو زما پا غیق که و خاغلی کندال را تا و ویل ده ماشم تر پیدا که دو حال تا و سم نوزه که حال تا و کلا چه براغلم ماشم پیدا و خوب یامیم پا غیق که و آخیز کار اختیا و ویم دیرخ کلای ماشم و خدای ده بختور تا خکی خانو اوز چیر تا ده دیر بخشو چی باران می نده لی دله اوز لملوری تا تا خمیم کیسه کرده وکنه او کرده دیوان دا سوک دا دا زمان آوی دا میرمنه دا مراد ورور دو ایمه میرمنه دا رسمی میرمنی آنه نکای کرده کاکا موتر رو تروا خدا چی پتا ما پاتی شو هز گلتا ملری ده ترول لوری خدا چی آوازی پیده ده خپل ما شقی سرده ده وصل پار از موتانه آی شبر تا خدا اورورا اگورا کاش که محال تیوازی نوی پریخه ایام لگ مخ که تیلیوه یا چیر دای پتا ماوی اورورا زما فکر حسارا منه ده تو از دا خبر پریده ناری دیا بی بڑی ستونزه لپاره که وست زنگوی اخ پل ستونزه ورتوی دیا با هیچ کلم جرات پیدا نکی فکر کم چیز ما پا خبره دی خلاص نشو چیز سوایه اورورا زدر تا سوایه ما ات سوایه هر سخ کاره دی چیز سوایه زن اغوارم ها غرزیل قماندان وستا صرف گورم واده وریده چی باران سوایه نه وایل موری هر سنگه چی که گی هیچ خبره باید رانه پتا نکی هیلا کم رو را دا غص جرات چیز نلرم پختنه و کم تیم مکوه سوگی کبالشی دی ترور لوری سوگی کبالشی آغا چه نبایی تا چه موایزه چه نبایی آو بخ پلا لاره پیدا که بیا بیل پشت نراخی ستل تیجه